عن अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ील लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह इन्न फ़ुलानता तक़ूमुल लैला व तसूमुन नहार व तफ़अलु व तसद्दक़ु व तूज़ी जीरानहा बिलिसानिहा। फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला खैर फ़ीहा हिय मिन अहलिन नार। क़ालू व फ़ुलानतुन तुसल्लियल मक्तूबा व तसद्दक़ु बिअस्वारिन व ला तुज़ी अहदन। फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिय मिन अहलिल जन्नह। तो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह किताब अल-अदबुल मुफ़रद के तो चापेरचल गावण जार तागी तस्किरा मंग शुरू करेवा और दा वेल्यू चे इंसान ला अखपल गावंडियानु ला तकलीफ और कवल नरी बगार। दरे तकलीफ मुख्तलिफ अक़सामी हदीस चिकल मुंग गुरु तो पाए कि दाई चिकल कल सड़े अजियत पदे तरीक़ा और गई च दागा नसब के या दागा वजूद के दागा जिसम के आयबू न तलाश गई लान तान कई पदे बुनियाद फलाने दूबी दे फलाने शाखेल ले दा चमियार दे दा फलान दे दा फलान दे और दागे मकसद तारुफ नहीं बल्कि अजियत वरकौली दागा कम नसबी दागा दजात कचवाले मकसद ही दे दा मरज देर हक परस्तों के मौजूद है चैगीद यसड़ी तनकीद की नागा ज़ातियात बांध रश हाल लाए चे तनकीद बुनियादी उसूल लादी चे जमुंगा दे यो फ़िक्र सरा मुआफ़क़ती या गे सरा मुखालफती ज़ातुन सरा जमुंगा सकार निश्ता देवजना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा किस्म सिजुना ते तडेर बदवेली कुरान मजीद की आयत करीमा राजी वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा दा हमज़ और लमज़ सदोई दा वेले आगा अजियत और तकलीफ दशी चे कम सड़े बल्कि दागा दो आयबुन तलाश कई दागा ज़ात के दागा नसब के आयबुन तलाश कौल ले तो हमज़ और लमज़ हुई। कुरान मजीद दे दा पारा लफ्ज़ इस्तेमाल करे दा वैल हलाकत तो हुई यानी कम सड़े चे हमज़ और लमज़ कई न दे जान तवा गई और दागे वजह दारा चे दा अल्लाह पर दरबार के देव इंसान द हसब या दागा द नसब हिस हैसियत निश्ता दारंगी दागा द रंग या द नसल या द आज़ाओ द तनासुब इस हैसियत निश्ता। कुरान मजीद क़ैदा पेश करे दा इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम द अल्लाह पनी स्तासु के मुअज़्ज़ज़ आगा दे चागा ज़्यादा अत्क़ालिक देर अत्क़ालिक देख न द वर कूटवाली और दलवे वाली खबरश्ता न पके द सड़ी और द खदे से खबरश्ता न पके द तोर और द स्पिन से खबरश्ता देख यो हदीस के वाज़ेह राजी ला फ़ज़्ल लिअरबिय्यिन अला अजमिय्यिन वला लिअजमिय्यिन अला अरबिय्यिन इल्ला बित्तक़वा। दैस अरबी पा अजमी से फजीलत निश्ता और दैस आजमी पस अरबी फजीलत निश्ता कबिल फ़र्ज फजीलत इंसान ता हासिलेगी दा पर तक़वा हासिलेगी जमुंग खल्को दास जुने इरकली
बस कार में गई चिकरा चा मुखालफत की न पाग वजाती हमले गई चा से जोला रहे आग से शाखेल ले ये नाग सुजुना चागद इंसानानो कसब हो सिर्फ जात नो आगे ना जमुंगा खल को नसब जोड़ दो नसब जुदा चीज है ब्या नसबुना कमन साहब चिदी न कुरान मजीद दागे दपारा बुनियाद खोदले दे लितारफू जअलनाकुम शुऊबन व कवाइल लितारफू दा शुऊब और कवाइल चतासुवी ने जदा फलान के कबीले दे फलान की मल्क दे या फलान की खानदान दे दासरे होता पेजन गलो दबारा तो दे मकसद ऊंच नीच न दे तो कल खलक अजियत पदे और गई चागाद इंसानान जात के आयबुन तलाश गई हमज और लमस गई लान तान गई कल कल स्तरगुआ ने इशारे की शून्य बुसी बुसी गई पमक खबरें नहीं शिकोले तो चियो सड़े से खबर की देबल ते इशारे चिकी न पशुंड होगी या स्तर गई हुई दादा बुजदिल सड़ीकार रहे च खबरा समनिशी कोले न सही गिरफ्त को लिशी नागा नोर खलक बरंगे गई चले खबरें थे वो मुफसरीन द हमज और लमज तफसीर के रकम ली द आजाव बाने अजियत वर्क उल्ली कसड़े खपल्ल वर्की और कप्रदील वर गई ता गुनाह दे और दे वजह तास्तो है अगदार चिके बिल फर्ज यो सड़े पलवी खानदान के पैदाशी न पदे के अद से कमाल ले कमाल फपाग असीज की भी चाहे इंसान पखपला गठ वारने पखपल अमल गठली पदे के खोस कमाल निश्त जाती चियो सड़े पलवे खानदान के दे तो गंदे दे लवे सड़े लुए की बदे हला रेच दे दागे खानदान द रिवायातो दागे दा कायदो दागा दा अमाल ख्याल हो सकती यो सड़े द रसूलुल्लाह सल्लम नसब के पैदाशे दे तो दे सड़ी से कमाल हो निश्ता दा महज पदा अल्लाह वल फजल कर दा अल्लाह द फजल पर मुकाबले की शुक्रिया अदा कोल पगारी लुई कोल नहीं पगा चिज़ फलाने शुक्र अदा कोल पगारी च अल्लाह जपदे खानदान के पैदा कलम त कम सरबरा च सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च दा सोच भी दे इंसान दा आमालम बदली दा अखलाकम बदली और च दा फखर बायस गणी ना सड़े जानम तबा की और खलकम तबा की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब फरमायल अना सय्यदु वल्द आदम द क़यामत परज द टोल औलाद आदम सरदार वज़ेम दा कमाल अल्लाह माल राकल दे लेकिन फरमायल बे वला फखरा जबदे फखर ना न को दिरे तहदीस नेमत हुई दा अल्लाह द नेमत पर और दावे जब क़यामत परज बदो द औलाद आदम सरदार के शुक्र अदा गई दारंगी पयो खराब खानदान के पयो कमजोरी टबर के पैदा के दलों के द इंसान से दखल यो सड़े पयो कमजोरी खानदान के पैदाश हो और दे के तकवा रागला लिल्लाहियत रागे अमल पके रागे इल्म रागे पोया राला दा नुकसान शो जमुंग दखल का हमेशा दा ज़हनी हालाय जदा असबियत इस्लाम खत्म करे डेर मख ये तो असबियत हुई इस्लाम के दी सुन से हैसियत वरने यो सड़े दे खबरी जवाब होगी कि द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प खानदान की यो सड़े पैदाशे दे जागत अबू लहब हुई पाए की ईमान तकवा लिल्लाहियत न हो डेल वे खानदान हो हुस्न जमाल दुम रो चे अबू लहब वर्तवी शुगलो वाला लेकिन कुरान मजीद दागा अंजाम से खोद ले तब्बत यदा अबी लहब व तब
د ابو لهب دواړه لاسونه کم نظام چې هغه وضع کړو هغه ټول تباه شو، ختم شو. د هغه ښځه د هغه په کار رانغله، د هغه بچي د هغه په کار رانغلل، بلکې د هغه مال او دولت هم د هغه په کار رانغلل. دا د یو داسې سړي نوم قرآن مجید اخیستی دی چې هغه د مکې سردار دی خپله زمانه کې، ډېر اعلی خاندان لري، لیکن د الله په نظر کې د هغې حیثیت نشته. حیثیت خاندان کې نه، حیثیت د انسان عقیده باندې هغه ته حاصلېږي، او حیثیت انسان ته د هغه په عمل حاصلېږي. بل خوا موږ ګورو قرآن مجید کې د یو دوو سوډانیانو ذکر دی. سوډانیان هغه خلکو ته وایي چې توري، او زما په خیال که ناشنا سړي باندې یوازې ځای کې پیښ شي دی به دې تېښته موږي، دومره بد شکله وي. تک توري ما سوا د غاښ نه د هغې باډۍ که څه شی سپین نه وي، لیکن هغه دوه کسانو کې تقوا وه، د شرک نه پکې بیزاري وه، نو قرآن هغې له څومره مرتبه ورکړې ده. د یو ذکر قرآن مجید کړی دی، لقمان حکیم رضی الله تعالی عنہ. عرب د هغه نه واقف وو چې دا څوک دی، د هغه مواعظ هم مشهور وو. قرآن مجید ذکر هغه تذکره کړی ده او د هغه په نوم یې سورت لیکلی دی، سورت لقمان. زمونږ خلک هوښیار هغې ته وایي چې هغه سره صرف یو پوړی او پای باندې هغه اوبه ودرولی شي. زمونږ خلکو ته خو دغه معلومه ده چې لقمان جی حکیم و، حکیم دی طبیب ته وایي، حالانکه چې طبیب ته په عربی کې حکیم نه وایي، طبیب ورته وایي. ځان په خبره پوهېږي، ډاکټر ته په عربی کې حکیم نه وایي، طبیب ورته وایي. قرآن مجید لقمان ته طبیب نه وایي، حکیم ورته وایي. حکیم هغه چاته وایي چې هغه خپل رب پیژني. څوک چې رب نه پیژني هغه حکیم نه دی، طبیب کېدی شي، حکیم نشي کېدی. ابن قیم رحمه الله دا یو بحث چړلی دی زاد المعاد کې چې یو غیر مسلم ډاکټر ته موږ حکیم ویلی شو. جواب یې کړی چې نه، ځکه طب ځان له یو څیز دی او حکمت ځان له یو څیز دی. حکمت منې هوښیارتوب. هغه حکمت کوم چې لقمان له ورکړو، نو هغه حکمت د رسول الله صلی الله علیه وسلم فریضه ده. یعلمهم الکتاب والحکمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به خلکو ته حکمت ښیي. نه کوم حکمت دی؟ د ګولو جوړولو چلې ورته خولی، که د پوډر جوړولو نه دی خولی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښې عقیدې دعوت ورکړی، دغه حکمت دی. د خلقو اخلاقی برایې لرې کړي دي، هغې ته ښه اخلاق ښودلي دي، عبادات یې ورته ښودلي دي، دغه حکمت دی. لقمان په دې معنی حکیم نه دی کوم چې خلک وایي، دا دروغ دی. چې هغه یو پوڼی واغسته، اوبو ته یې وغورځول، هغه نه ودرېده، دا دروغ خو هېڅوک نه مني، طبیبان هم نه مني چې په یو پوڼی یې دریاب ودرېږي. لقمان ته حکیم چې وایي نو د هغې وجه دا ده چې هغه خپل بچي ته ویلي وي لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم. شرک مه کوه، ظلم عظیم دی. بیا چونکې پلار و هغه اولاد ته دا نشو ویلی چې ته زما هم خیال وساته. دا تربیت طریقه ده. پلار بچي ته دا نشي ویلی چې زما داسې خیال وساته. دی وجه نه قرآن مجید دلته کې بطور ادخال الهی ووصینا الانسان بوالدیه ویلی دی. لیکن حکمت دا دی، سکول کې استاذ که چاته ووایي چې ته زما داسې خیال وساته، دا ماشوم به یې مذاق اړوي. خو که دی ځان غایب کړي او دا ووایي چې د استاذ خلک داسې داسې احترام کوي، نو بیا خبره سمه شي. دا لهجات، دا تعلیمی سیزونه قرآن ښیي موږ ته. قرآن مجید ولې د شرک رد چې کوي د لقمان حکیم، نو میانځ کې پکې دا ډېرې جملې وایي
چې حملتهم وهنا علی وهن وفصاله فی عامین ان اشکر لی ولوالدیک الیل المصیر وان جاهداک علی ان تشرک. دا خبره پدې پرې خو دا ادخال الہی پکې راو کو دې لپاره چې دغه اولاد ته د پلار او د مور حقوق معلوم شي. ته بیا لقمان خپل زوی ته چې کوم نصیحت کوي د حکمت هغه داري چې بچیا د مونږ پابندي کوه. دا حکمت یو سړی چې خپل اولاد ته د مونږ نشي ویلې ته حکیم نه دی، ځکه مونږ باندې د یو انسان د مستقبل دار و مدار ده، د دنیا هم او د آخرت هم. یو سړی چې مونږ نه کوي نو قرآن مجید صاف فرمایلی دي چې ډیر خلک به جهنم ته لړ شي. مشرکین به هغې نه تپوس کوي چې تاسو جهنم ته ولې راغلئ، تاسو مسلمانان وئ. د دې به یو جواب وي چې لم نکو من المصلین، موږ مونځ ګزار نه وو. دې ته مونځ نه وایي چې سړی په هفته کې یو مونځ کوي، دې ته مونځ نه وایي چې سړی ټول مونځونه ماسخوتن په یو ځای وکړي. اخلاق خپل ټیک کړي. ډوړی څو ټایمه خورئ ضروري ټایم یې معلوم دی که نه معلوم. خو چې کله مونږ د خپل وجود دپاره زمونږ اوقات شته، ټایم ټیبل شته چې په دې کې ماله خوراک ټول دي، په دې کې چای څښل دي، په دې کې لامبل دي، په دې کې شربت څښل دي، دې کې دوايي خوړل دي، نو د آخرت اجنډ ولې یې هغې دپاره 15 ټایمه مونځ هغه فرض دی او دا جمع سره کول واجب دی. کم خلک چې ځان له مونځ کوي دا ګناه کوي. مونځ به کېږي ټیک ده، خو چې جمع سره یې نه کوي دا ګناه کوي، ولې واجب یې ترک کړي. ترک د واجبو سره علماو نه تپوس یې چې څه چل کېږي. بهرکیف لقمان ته حکیم په دې وجه وایي، هغه زوی ته دا الله حق ښیي. بیا ورته وایي وامر بالمعروف وانهى عن المنکر. دا ورته وایي واصبر علی ما اصابک. دا اخلاق دي ټول. بیا خلقو ته د ملاوېدو چل ورته ښیي چې خلقو سره به څه ملاوېږي. لا تصعر خدک للناس، خلقو سره په بوټ تندي مه ملاوېږه. ولا تمشي فی الارض مرحا، ځمکه کې عقل کر مگر ده. او الله فخور نه خوښوي کوم سړی چې لویه کوي. عقاید ښیي، اخلاق ښیي، عادتونه ښیي، عبادات ښیي. ځکه لقمان ته حکیم وایي. مفسرین بالاتفاق لیکي لقمان دا یو سړی و ذو مشافر. مشفر د اوښ شونډې ته وایي. د ده شونډ دا د اوښ د شونډ په شان دی. تا به کتلي حبشیانو د هغې باډي ده، لیکن الله د چا رنګ ته نه ګوري، ځکه رنګ هغه پیدا کړی. د چا شکل ته نه ګوري، هغه د انسان اعمالو او عقایدو ته ګوري. او یو بل سړی دی تک تور بلال. سیدنا عمر غوندې سړي چې به هغه ته اواز کوه نه ورته ویل سیدنا بلال. سید په لفظ عرب پوهېږي، څوک چې عربو کې پاتې هغې ته هم پته وي. سید سردار ته وایي سیدنا بلال، زمونږ سردار بلال. دا ولې هغه ته سیدنا وایي؟ حالا تک تور دی، لیکن هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حمایت په هغه زمانه کې کړو چې کله خلق آزاد خلق هم د هغه نه تښتېدل، قربانۍ یې ورکړی. سیدنا عمر هغه لیدلی و، کمیس یې وښکلی و، د چجې یې ښکاره وې ټولې، ورته یې دا ولې هغه یې زه عتبه شیبه مغیره دی به زه ونیولم سروټ کو باندې سملونو او زما سینه باندې به یې ګټې کېښودې او زه به یې الهغې پرېښودم چې زما هغه غوښه واز دا به ویلې شوه، هغه سروټ کې به یې مړې کړې، نو الله یې ما نجات موندو. تاسو د دین دپاره څومره تکلیف تېر کړی. هر سړی دا وایي چې زه مسلمان یم جنتي یم. کم سے کم سړی څه محنت خو د دین دپاره وکړي که
قرآن زده کول نشته دی، حدیث زده کول نشته، قرباني خو لرې شی دی. د الله په دین قرباني هغه څوک کولی شي چې په هغې کې دننه ایمان موجود وي. بیماره سړی به څه قرباني وکړي دین دپاره. دغه سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ چې کله مکه فتح شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم قریشو لا یو سیاسي جواب ورکوي. هغه ته وایي کعبې ته وخېږه او هغه اواز وکړه پکې مې چې تا له خلکو سزا درکوله. دې وجې نه سیدنا بلال هغه الله اکبر الله اکبر کعبې د پاسه وایي. اسلام کې د ذات پات یا د رنګ څه حیثیت نشته. رې جنجټ نه راوځي زه پښتون یم او دا دوبي دی، زه پښتون یم او دا شاخیل دی، زه پښتون یم او دا جولا دی. دا تا ته چا ویلي دي؟ کلکم لآدم و آدم من تراب. د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم آخري خطبه ده د هغې جملې څه دي؟ ټول د آدم اولاد دی او آدم د خاورو نه پیدا. نو کم سړی چې هغه اذیت ورکوي د ذات پات په وجه د هغه سزا دی حدیث کې ښودله. کم چې ما ویلی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړی چې فلان کې ښځه ده کالو سر روجې نیسي او کالو سر عبادت گزاره ده، لیکن په خوله باندې ګاونډیان له تکلیف ورکوي. دا زموږ خلکو ته عیب نه ښکاري. چا پسې خبرې کول دا عیب نه دی، دا ډېره ترسکونه ګناه ده. چا پسې خبرې کول چې کوم دوه کسان کینی چرې به ونه ویني چې هغې خپلې خبرې وکړي خو بل به یې سملولي او د هغه پوسټ مارټم به کوي. حالی چې یو انسان که نیک سړی دی او که بد سړی دی په دواړو حالتو کې خپل رب لذي او د هغه د رب سره د هغه جزا ده یا سزا ده. نو سره زما څه کاشته ده او سره ستا څه کاشته. هغې به دکه قسمه اذیت کو، خبرې اترې به یې خرابولې، بېعزتۍ به یې کولې، بکواس به یې کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړی چې دا ښځه خو داسې کوي، نو هغه وفرمایل لا خیر فیها، دې ښځه کې څه خیر نشته. بعضې خلک داسې هغه وي زه ډېر خبر یم، ما ته پته ده د کلي چې کلي کې نن دا چل شوی دی، پلان کې دا چل کړی، پلان کې دا چل کړی، پلان کې دا چل کړی، پلان کې دا چل کړی. عجیبه دور راغی د ګناه په څیز باندې خلک ځان پوهه کړي. دا څه طریقه نه ده. کم خلک چې دا څیزونه بیانوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا خیر فیها، دغې هېڅ خیر نشته. او بیا فرمایل هیا فی النار، دا ښځه اور کې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم زما او ستا غوندې بني آدم نه دی. ځکه ووایم چې فلانی جهنمي دی نو ما باسې ګپ لګولي، زه څه خبر یم. او ځکه نوم واخلم او دا وایم چې فلان کې جنتي دا هم ګپ دی، ما ته دې څه پته. لیکن رسول الله لفظ باندې سوچو کې رسول الله باندې دا الله نماینده. نو کله چې هغه فرمایل چې دا ښځه جهنمي ده نو واقع جهنمي ده. لکه هغه ته الله وحی کوي، که نه تاسو ته الله وحی کوي؟ موږ ته الله وحی نه کوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلی شو، بل تپوس شو چې فلان کې ښځه چې کوم ده هغه ایله فرض منځونه کوي، څه نفلونه مفلونه هم ډېر نه کوي، روژې موجې هم ډېرې نشته دی، خیرات کې هم ډېره ښه تکړه نه ده، عرب و پیره وی ډېر نه خوړ. نو به یې فرمایل چې لږ لږ معمولي معمولي پیره وی خیرات کوي. سارې زمانې ځان له مسلې لږ لږ پیره وی چې هغه فالتو شي بس خیرات کوي، لیکن چاله په ژبه تکلیف نه ورکوي. نو یې فرمایل هي فی الجنه، دا ښځه جنت کې ده. دې نه څه معلومه شوه؟ معلومه دا شوه چې یو انسان له اذیت ورکول، تکلیف ورکول، کا په ژبه وي، که هغه په لاس وي، که هغه د هغه د نسب په بنیادي او که په بل څه بنیادي، دا ګناه.
ज़िक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल मुस्लिम मन टोल तैयारी चे मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही बदे अमल कर गई खलक खबर के वजह गई ना कामिल मुसलमान आगदे अल मुस्लिम मन कामिल मुसलमान आगदे चे महफूज पाती नूर मुसलमानान दागत लास नजरना और दागत जबे नजरना लास दरर खुब मालूम है गला के यो सड़े ओटा के चा बसे लास हुआ है खुद जबे जरर दाए च सड़े चा बसे लगिया शी खबरी गई कंजली गई बीजत गई ब्याद जबे जरर दाद लास दरर न ज्यादा तकलीफ दे उस्ताद माता पता और शागिर्द हम बादशाह शागिर्दान ना उस्तादान खबरें नहीं रहेगी कम उस्ताद से मुंग तक कंजल करी दी तो जमुंग पखले आगा दपारा रहमतुल्लाह अलैहि अल्फाज नाराजी जमा हो नाराजी कम उसका तो कदा जख्म नल रही कम खल को चे पखले जमुंग भी देती करेगा तो डेर माफे बावजूद डेर कोशिश बावजूद लना आगुट न उदी देखा जराहातुल लिसान जी जराहातुल लिसान द जिब जख्म दाद तुरी द जख्म न तेरी दे वजना रसूलुल्लाह सल्लम यो खबर करेगा अगर दादा चियो सड़े माने दो सीजन जमानत रखे न जब अगला जनत जमानत वर्को यो आग सीज कम चे दो द्वाड़ो पतनानो पंपियंस के और यो आग सीज कम चे दो जबड़ो पंपियंस के सोचो कि सड़े राजवाड़ा वो खी नहीं खुद दे सही इस्तेमाल सर इंसान द कमजे न कमजे तरसी और दे गलत इस्तेमाल सर इंसान द कमजे न कमजे तरसी अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।